الشخص المحترم عموما په هر مجتمع کې ځوانان د هغه مجتمع مټوي د هغه مجتمع طاقت او قوت وي د دې وجه نه زموږ استاذ معاشره کې هم ځوانان ډیر دي بلکې خاص کر زموږ په ملکونو کې خود ځوانانو هغه تعداد د مشرانو په نسبت ډیر زیات وي نو که ځوانانو ته یو څو مهم نصیحتونه داسې څه چې د هغوی ورباندې د معاشره ورباندې قوي کېږي دین ورباندې قوي کېږي که دغسې یو څو نصیحتونه وکړي نو الله تعالی به اجر درکړي. بسم الله الرحمن الرحیم. یقیني خبره ده چې ځوانان د وطن او د علاقې او د ملک دا یو رونق دی او یقینا چې د دنیا طاقت چې دی هغه ځوانان دي او ځواني داسې یو لوی نعمت دی چې دا په دې وخت کې عبادت کول دا یو په 50 درجه باندې بهتري او برتري لري په نورو عبادتونو باندې. د دې وجه نه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي چې وو هغه کسان چې په قیامت ورځ باندې الله تعالی هغې له خاص د عزت ځای ورکوي او د خپل عرش سوري لاندې ورته هغې ته ځای ورکوي او د هغې ته د عزت په سترګه باندې ګوري او هغې ته د عزت مقام ورکوي. نو وو کې هغه یو کس هغه دی چې شاب نشأ فی عبادت الله، هغه ځوان چې د الله په عبادت کې هغه غټ شو لوی شو، یعنی زلمی شو او په عبادت کې زلمی شو تر دې چې بیا د هغه وخت ورسیږي چې بوډاوال ته ورسیږي او دغه هغه عبادت کې. نو یقینا چې دا دې وخت کې دا یو د داسې کیفیت دی په هغه کې په انسان کې چې دغه وخت کې چې څه کوي هغه کولی شي او چې څه وایي هغه ویلی شي. خو که چېرته دې انسان خپل عبادت یعنی خپل وخت په خپل د الله په عبادت کې تیر کړو نو دغه معززو خلکو سره او د مشرانو خلکو سره دا وړوکی زلمی چې دی دا به هغې سره په ورځ د قیامت کې کینی. او رسول الله صلی الله علیه وسلم بل حدیث کې دا فرمایلی دي چې څلور تپوسونه چې څو پورې شوي نه وي هغې پورې د انسان قدم د ځمکې نه چوتیږي. لن تزول قدم عبد، همیشه به د ځمکې پورې نښتي دا دواړه قدمونه د انسان تر دې چې دینه د دې څلور تپوس نه شوي. یو پکې څه شی دی؟ یو پکې دا دی چې عن عمره فيما افنا، دا عمر ته په څه شي کې ختم کو. عمر ځان له یو نعمت دی خو په ځوانۍ د عمر کې بیا د ځواني چې ده نو دا یو بل شان د حیثیت او بل شان بیا دویم حکم چې دی نو دویم تپوس چې کوي عن شبابه فيما سره دی چې دا عمر دی، عمر هم د ځواني ده خو عن شبابه فيما ابلا دا ځواني په څه شي کې زړه کړه. ها نو دا ځواني چې ده دا زړیږي. زما خپل ځوانانو د مجتمع او مسلمان ځوانانو ته دا یو وصیت دی، یو درخواست کوم هغې ته چې ځوانانو تاسو د هغه ملګرو سره کښېنئ چې په هغې باندې تاسو سره الله یادیږي.